گرانوز د کوم کو یو عربیات فکسد سټراکچرز کلاس ته راغلی یو او نن دا یو عربیات درته داس یو فکسد سټراکچر باندې کار کوم چې آغا په سلګونو جملې تاسې دی په واسطه باندې جوړولای شئ راځو د نن ورځې سټراکچر کې خبرې کوو چې نن ورځ سټراکچر څه شی ده وټ پلس ایچ وی پلس سبجیکټ پلس ٹو پلس آبجیکٹ کچیر تموئی چہاغا ستا چکی گی واٹ ایز ہی ٹو یو ہاغا ستا چکی گی تا دہاغا چکی گی واٹ آر یو ٹو ہیم ہاغا ستا چکی گی What is she to you? How is that? What are they to you? Haga dhaga tsukigi. What is she to him? Haga dhaga tsukigi. نو ګرانو زده کوونکو تاسو د دغه ټریک په واسطه باندې کولای شئ په سلګونو سوالونه حل کړئ دا به تاسو په ذهن کې ډیر ګرځېد چې دې لپاره موږ څه وایو بالکل ساده ده په دغه شکل باندې ګرانو زده کوونکو دا یاد کړئ ملګرو سره هم شیر کړئ ویډیو حتما لایک کړئ ومن الله توفیق